خونتے ازکہ تو سی وقت سوئی سورہ دہر پانچ نہ باویس پوری آئی سے بی بی شون کی نزیلی دی ویلی نزیلی دی حسن و حسین بیماران شوید بی بی آو نروشا و خستا علی آو نروشا و خستا شپی ٹیم دے دسترخوانی و غوڑا ول حسنین و آروشا ٹکالے سے کیخ للا دروازے و ٹکوالا سے دروازے خلوسا کا چوکی سے زیتیمیا وش دسترخوان سے سور ٹکالا و اٹول ایر اٹول کا یتیم تیویر کرنا ٹول او ریزی روشا ستلی و وش رجموت خبی کرنے وی خو ضرور دے سے وبو سبی کرنے وی مول کی سبی کرنے وی دویا مشوارو غلنا بیا دسترخوان بوندی کی نستا چر رجموتو کی دروازہ وٹا کولا زد چوکی زد دروازہ خلوشا سے زد مسکین یو مسکین حالات یتیم نازیو ٹولا ٹکالے ما ہوئی تاویر کرلا دریا مشوا روغلالا دروازے وٹکاولا شو کی زا اسیر یوم قیدی یوم نور یوم سورا ٹکالا و ٹولے خدای لیارے کی ویر کرلا دریش پی نوری تیری کرلی خو سوچ دا کی خبری تکاوا زا لا نوریدو منکم جزا ان ولا شکورو موسی کوم ټیکالا توسه تا دیر کا ایدی بدلا د نه غوړو څه سبو تو سی وډر شوې چې ایدی بدلا بود نه غوړي بیبي شونه بدلا نه خدي ولا شکورا موی توسه شکریا نه غوړو څه سبو کای مول یاری مو دې راشي به مونه شکریا دو کی مو تسلم وکي نه ان مونوت ایمو کولې وجه الله موسی صدر کړي سر خپل خدای د پاره مو خدای نه دورا شکان یو دورا بیان شوی راسیا وش ازک خدای نه ان نه می بیبی تراغه راسیا چې بیبی ته مون رسی مرزیا زتون رسی نه زتون شکایت کوم بیبی نه زتون ګلمان بی بی تا مانا گیلا مانا نئی از زکر روایات را غلی دے چون زهرا رسی دے اغن خدای رسی دے چون زهرا رسی دے اغن خدای رسی دے خدای جو میش بایا دے خود بی میش بایا دے وشی دعانوش با دستر گی ما لمدیش ولی ما خزر گفته سه نور زاویا خونا دی جراش با دی نن ده حسن و حسین دی یتیمش با دی نن زینا بی بی یتیمش ولا اومی کلسوم یتیمش ولا مدینه خال خوب یولی دی ننی کی وعدا کوئی ایشے ما غوڑے دنیا ما غوڑے ننی کی اوشے غوڑے خدایا مونا دو حسین مور رضی و گرزاوی خدایا مونا دو ورمن زینب مور رضی و گرزاوی خدایا بی بی ل خاطر دغی جامین رحم و کی خدایا ایمو مشکلات دغی بی بی ل خاطر آسان کی آشوی زڑے اخلاص نہ دعا کوئی ای بی بی ڈانگ کابر جڑولی توفیق خدایا مت نصیب کی اغڑان کا بر خود مت نصیب کی صداغا افتخار مت نصیب شی وریزی کہ من زہرا سر ملک استر کی آس کی شی سا آفرین وی دا غلاف سو باندی سا دا جنت البکی تا روغی ما کبرو نی چور کرن خو بیا بی وابا دعایا وکو سا چو بی بی نراز کردی دی چو ای کبرو نران کردی دی چوک میں سا کبرو تا نپری کدی خدای عذاب زیاد کی خدای اغوی عذاب زیاد بس دوستان رئیس میں تمام دی جمیش پا یاد ہے دبی بیش پا یاد ہے عظیم بی بی دے ما اوسا یو جائے کی عرض وکڑا لو سا ٹول و مسلمان ہوتا پکار و ٹول و مسلمان ہوتا اسے پیغمباری کی والور دے پیغمبار منی سور احسان ہوتی سور کرامی دے بہت پرستے نے رہو بسلو شرک نے رہو بسلو قرآن یائی سا پیغمبار نعمات تے پیغمبار تو سلے سناتی مائی پا وی روی خدا یہی سا آسان کی آئے پیغمبار نما خلوی ای ما المنج کی آئے پیغمبار نما خلوی سا دور عظیم پیغمبار دے ایکی والوری دے پکار دے من نزدان ستلی وی سنگی من ستلی وی لسون موتا ایخی وی بی بی تاویلی سی مو ورغونی کدام کیک دوا یادانا مخ موتا ایخی وی سوا بی بی ایمو مخ باندی کدام کیک دوا وش زب ایوا جملہ وکم جمیش باد اس تر کی ملم دیش وی ما مو تا مخون ای خی وی ما مو ورغی وی وته خی دور ما ازار ما وکڑی دور ما ازار ما وکڑی دور تکلیف ما وے رسواله سخپل بی بی خیری وکی چ وش جمدون مار کام کی عمر مار کام کیا دور بی بی دنیا نا ویلی تانگ شولا شبت علی مسائب مانی آغا مصیبتون راغ للکا پرونا و ریز و رغلی وی آغا بشبی کرزا ولی وی
شی وا شملا بلا قوم دوستانو چې مش واده جړوش واده ورمنه زهرونه ضرور براخه واخلوي او دوستانو تاسو خپل پاته چې کله لک تکلیف در نه روشي چې ته به اختیار غا کوي کنه کوي چې ما مظلومه حسینا خو خبر دوستانو چې کله حسینی تکلیف راغله د چوته غا کړي ما مظلومه مورې زهرا نن چې څوک کوم چوک چې حسین ته غا کوي مغه ته د مو غا کوي ورمنې زهرا مظلومه زهرا او دوستانو مای وتا لسونه ای خوی مای وتا مخونه ای خوی خو بی بی دور ازار ما وکڑی دور ای پا تکلیف ما وکڑی سشپا وری سی بی بی جوڑی حسن و حسین لاس نہ نسی بیت الاحزان تا چی شپا وری سی جوڑی چی سی جوڑی ایکی وی خبری سی جوڑی سکل بی دغی دنیا عمر با مقام شی چخپلا بابا رسول اللہ تا جار ورسو دیر تکلیفی ورسو تولو نوات تکلیف دا بی بی چه و کیدای شي تاسو به باغ فدک ته ډیر شوړی نه دوستانو باغ فدک که بیبی ته میلا شوی خدای لیاری که بیبیش کرده و نه پریخلالو دا بی خواه مخواه خدای لیاری که برکوالو بیبی کټول او ریز شوړی دا کټول شپا علی ته شوړی دا علی مسلمیات ته شوړی دا علی سے دور ظلم ویلی وشو علی خونی کی ویلی کی نوالو علی سے ظلم ویلی وشو علی اعلان غدیر کی شوے دے علی ولایت اعلان شوے دے ہاری دروازہ بی بی وٹ کولا انصار و مہاجرینو تلوڑا لچو آ مسلمانو تو سے علی ویلی پا ویر کرلو علی خوی پیغمبر جنشین و علی تو سے حدی دے رہبار دے امام دے علی ما بیل ویلی پر اخلالو خدایا اندغ ازی پوری کا بسوالے کڑے وے خیر وو خوی بی بی کور تا خیور ماوی را وڑے تو سستر گی وڑا ویدو کم یو کور دے شپیگ میاشتے پیغمبر دا کور تا سلام کڑے دے چکل پیغمبر جماعت اتلا لے کا نا چب بی بیلا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ دا اہل بیت و خلخانی رسول اللہ سلام کبول کی چا جماعت اتلے سلام جماعت اتلے سلام دا کور تے وہ روڑلو خبر دوستانو ورمن زہرہ سوک دروازی نا چٹا وی لوڑا چا دا وطکو تو سی چا ارادا کڑی دے ویلکا علی نرو بسی نمو کور تا ور چھو ویلا خو کالی نرو دن صدق کور تا مو ور چھو ویلا خو کا دخ کور کی ورمن زہراوی ویلا بیایا ور چھو زی اور بیا ہے لاس ما ورغوے ما وے کڑے بی بی مدورا ازار ما وے کڑی باش دے دوستانو جمیش با دے ورمن زہرا و سلا و گرزو ٹھیک دے ورمن زینب دیر مسلمہ دے انتہائی مسلمہ دے پیغمبر یہی سسور شڑو حسین تک واشی اے حسین شڑو کس سر اوسا ہو دے اندور ایمو المسے ورمن زینب دا شوڑے دویا اندور مسلمہ دے ٹھیک دے ورمن زینب مسلمہ دے شام بزرونے والے دلو شربی دربا ورے ولے دلو لسم مزدگارے ولے دلو لسم سبے ولے دلا اکبر سے نزائے ولے دلا ابوس لسنے ولے دلا دا ابوس پرے لسنے ولے دلا اکبر سے نسیتا حسین مخ کے لوڑلا وڑ ددک سے نزائے ولے دلا سوی خیمے ولے دلے دا وڑے ورے ری سوی لمنے ولے دلے گشوارے خسرے ولے دلا سجاد مولوی ولے دلو تلی سے نبیانے ولوڑا گودول کے حسین دا شمر روان دو منظر یا والے دلو خوبیا یا دوستانو زب دس وای ام بدبی ما فور منی زینب نا ما فی غاڑو چاور منی تو نا مور زہرا ڈیر مسلمہ دے اچھا مسلمہ دے اے تو خیمو کی چ چوپری عباس موجود ہو چو جو رات نہ شو کا چ خیمو تر غلے وے چوپری سے تو خیمو کے حسین موجود ہو حبیب موجود ہو چو جو رات نہ شو کا چ خیمو تر غلے وے امو زہرا کور کے حیدر موجود دے علی موجود ہے دیکھنا راغ لنا لاشو کی لرگی چمو دخکور تا ہور شو وشد کی اما جملہ دے چکل زلیمان خونی باندی ارناو تل چھے وکڑل علی دے لشن آو شو غاڑی چا علی کور نو بسی باس دوستانو مفید نغاڑم تک دیر ساخ دے خو جمیش با دے و سلا بگرزو جڑاش با دے بی بی چھے وکڑل علی کمر بند تے لاس وا شو آخال کو مانا علی ما بیا مونا علی ما جو دکا ہوئی وشا ککور کی برا تکین والا اندا
دو باش دے علی مونا ما پی آئیو وشا مفید نغوڑو یو ظالم ظلم مترو کا اوچا تکڑلا یو خدا اوچا تولوا چی بی بی آغا لاس چی رسول اللہ پا مشی کولو رسول اللہ پا سپولو دس زاخم والگی دلو چی بی بی لاس دا علی کمربان نبیل شولو علی کور نو بشلو خدایا خدایا اوس بی بی سوکی جان تا ڈٹ گیرا نویر کی کہ یتیمان حسن و حسین تا ڈٹ گیرا نویر کی ورمان زینب تا ڈٹ گیرا نویر کی باس دے دوستانو وش نند بی بی دا شہادات شپا دے نند بی بی وفات شپا دے علی کور تا راغ للو بی بی خوب نپسی دلی دے بیدار شوی دے خو بی بی دا جاڑی چکل دا جاڑی ایس دغ وقت کی علی ونی غاگ وکڑلو دا ما زہرا جان طویل جاڑی خبر دوستانو علی آرچے برداشت کوایشی دا بی بی سرگو کی وقت کی برداشت نشی کوای زہرا جان جاڑی ویلی ویلا خبر علی خوب ملی دلو بابا رسول اللہ مولی دلو ویلا ما تا دا ویا چا خوب کی دا چے ولی دلو ویلا بابا دا ما تا یای دا ما گرانی لوری دنیا خال کو خوب بزر دیر وس ولی دیر ای آزار کرالی ما خپا کی گا نن ایمو والمنائی نن مدتا انتظار کیو نن مور خدیجه کبرا مریم بی بی آسیا بی بی حوا بی بی نن انبیاء مرسلین طول دتا انتظار کی دی ایس یا خدا خبر روا سالی دو ورتا کا بی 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 جاڑی ویلی دوخی جاڑو مکام نده دوخی خوشحالی مکام ده تا خوب بکار ده خوشحالی وی ویلا نا علی ز جان تا نجاڑم جان ورست از تا تا جاڑم سمان بغیر بتا چنگی گزارا کوی علی جان ز زکا تا تا جاڑم ز دین مخ کی کل سلیمانو ازار کرلی ازیحات کرلی تکلیف در ورس ولی ز کل خونی تا راغ للی موت دستر گی وڑا ولی وشا تا بلک آرام میلاوش ولو جاڑو مدخت رسی چی ما مارگ نورستا ای ما شهادات نورستا ایو طرف تا دیخنه دا ازار کی بل طرف تا سکل کور تراشی ایو دیوال تا یتیم حسین تا کیا والی بی بل دیوال تا یتیم زینب تا کیا والی بی خدای آغا وریز با تو بندی چنگی بی آغا شما کل حسین غی کسی والی سی کل ورمن زینب غی کسی والی سی فریاد وکی مظلوم حسین